أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټولو ملګرو ته ټولو پښتنو ته د زړه له کومې سلامونه کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله لرم ټول به روغ جوړ او خوشحال وي، او زمونږ ارمانونه هم دغه دي، زمونږ خواهشات هم دغه دي، زمون ژوند هم دغه دی. د قام هر سړی هر کشده د کنر د چې هغه خوشحال وي، هغه روغ جوړ او خوشحال وي. خدای متعالی آباد لره. څه داسې خبرې چې ما ضروري وشمارل چې په هغې باندې په وخت خبره وشي، نو دغه په وجه باندې لایو راغلم. انشاءالله د ثوابي جلسه په حقله باندې به هم خبره کوو، او ورسره به نن یو بل ټاپک روان دی، په هغې باندې به هم خبره کوو. ورسره چې کوم زمونږ حیات پرېغال دی، مولانا رویدالله دی، یا د کراچۍ چې کوم ماشوم ساجد دی، یا د نقیب الله مسعود روانور کیس دی، یا نور زمونږ کومې مسلې دي، په دې به هم خبره کوو. ملګرو، سحر یو پوسټ ټیک ته هغه ما کړی و، په والا ما ټوله شپه خوب هم نه و کړی، ځکه چې ټوله شپه هغه یو قسم اعتراضونه دا شروع و چې که چېرته پی ټی ایم چې کومه وعده کړې وه، یعنی مونږ په کلی کلی که ګرځېدلو نو خلکو ته مو د یو هیله ورکوله، د یو زمونږ دوی زمونږ سره وو چې مونږ ستاسو نه ووټ نه غواړو، مونږ د ووټ ول خلک نه یو، مونږ ستاسو په ووټونو باندې خپل ځان اقتدار ته نه رسولو غواړو. ملګرو خفه نه شئ، د یو کس ته بار بار کالونه راکوي، هر وخت دا تنګول جوړوي. د یو کس ته ورونو رانه بلوچ که څوک ته خدای د وکسي، څوک ورته میسج وکړي چې ډېر په اهم پیغام باندې لګیا یم، شپه ورځ را لګیا وي، لږ کله کله مصروفیات وي، نو مونږ ستاسو نه هېڅ داسې نه غواړو، نه ستاسو په سر باندې مونږ څه داسې عهدې ته تګ غواړو. مونږ صرف د کام د اتفاق او د اتحاد خیرات ترنه غواړو، دا مینه ترته کوو. نو په دې حواله سره مونږ د کام ته تر اوسه پرې هغه بیانیه هم ده نه چینج شوي یو، نه مونږ داسې بل څه غ کړی دی، هغه موقف مونن هم دی. خو پرون راسې د خلکو مسیجونه لږ زیات وو چې چېرته تاسو چینج شوي یا هغه ده دغه ده، په هغې والله سره زه اوس هم دا وایم، زمونږ هغه موقف دی، پی ټی ایم نه په پارلماني سیاست کې دی، پی ټی ایم په دې باندې یقین لري چې زمونږ کام چې خپل اتفاق وي، زمونږ د کام چې خپل اتحاد وي، زمونږ د کام چې خپل کامل لیډران وي، که په پارلمان کې څوک د آواز پورته کول وي که نه وي، بیا به هم دلته ښه مضبوط وي خلک، د دوی به اتفاق اتحاد وي، یو کس نه ټول پارلمان به خبره وي. خو دا زمونږ یقین دی، اوس هم په هغې خبره در سره ولاړ یو. یو څو ملګري په چې کوم غته تللي وو الیکشن ته، هغه دوی په پی ټی ایم نه ولژلي، هغه دوی په خپله مرضي تللي وو. سهار چې کوم پوسټ وو ما کړی وو، خو بیا ما ډیلیټ کړ، ځکه چې زما نه لږ زما په خیال سره الفاظ سخت وتلي وو، ځکه چې په ولا ما ټوله شپه خوب نه وکړی د مسیجونو او کالونو د وجې خلکو او ولس به راکول، نو چې تاسو لاړی او هغه ده دغه ده، ما ورته ویل چې نه یو تللی، زه هر وخت ستاسو په منځ شبه وم، زه به هر وخت ستاسو سره وم، زه چرته هم نه ځم. یو چې ټول کام ووایي چې مونږ پارلمان ته ځو، بیا به هم کېدای شي ما ته پارلمان کې خوند تحریک به لاړ شي، خلک به لاړ شي، خو زه به بیا هم ستاسو ته د پارلمان نه بهر ناست وم، ستاسو په منځ مونږ نه یو تللي، مونږ په هغې ځای وو. باقي چې کوم دننه لږ څه مسلې وي، هغه خواست چې په هغې باندې تاسو ډسکشن مه کوئ، انشاءالله
مونږ خپل دنه سره سیټل کوو خپل حل کوو هیڅ داسې مسله بنه وی نشله د پی ټی ایم د پښتون کام هر یو کس مونږ ته محترم دی د پښتون کام هر یو ایم ان ایم مونږ ته محترم دی د پښتون کام هر یو شاغلای مونږ ته محترم دی ته چا هم نفی نشته دی نو د علی او محسن به ولی وي هیڅ نفی د دوی نشته دی او صرف دومره خبره ضرور ده چې په اصولو کې به دا وي چې دوی ته به وایي چې پارلمان کې بیخي تاسو آواز هم پورته کوئ د پښتنو یې هم پورته کوئ د پی ټی ایم یې هم پورته کوئ خو خلکو ته به صرف دا خبره نه وي چې یعنی زمونږ فیصلې پی ټی ایم کوي پی ټی ایم د دوی فیصلې نه دوی دوی خپلې به کوي نور داسې هیڅ خبره نشته دی الله دې ټول آباد لري بیخي پی ټی ایم مضبوط دی بیخي علی او محسن به هم ان شاءالله پی ټی ایم ته خپل قرباني ورکوي خپل هغه به ورسره ملاتړ به ورسره کوي او بیا هم د پی ټی ایم هر ممبر هم ولاړ دی هر یو کس هم ولاړ دی اوس هم دی نه د پی ټی ایم څه ډېر مخکښ کسان زما مخ ته ناست دي هغه هم دلته ناست دي هیڅ داسې خبره نشته دی خدای دې تاسو تل آباد لري دا کام په ډېر لوی وخت نه بعد راپاسېدلی دی او داسې وخت چې راپاسېدلی دی چې پر شا تګ یې نشته دی څنګه به ته پر شا ځې چې حیات پرې غلبه په اډیاله جیل کې پروت وي مونږ به پر شا روان وو مونږ به د بل شي سوچ کوو څنګه به مونږ لاړ شو چې ماشومان به په جیلونو کښې وي څنګه به مونږ لاړ شو دلته هره ورځ هغه ویډیو کله کله راته لګوم سهار چې راپاسم چې زمونږ ماشومان او خوندې باندې جړا کوي اوس نارې وایي خپل خپلوان یې ورک وي زمونږ عام خلک باندې کوم ظلمونه کېږي مونږ خو لا د حساب خبره کوو مونږ خو لا نور مضبوطېږو لا خو ثوابۍ ته روان یو دا ثوابۍ خلکو ته به خپل پیغام ورلو نو الله دې تاسو ټول آباد لري په دې خبره باندې باید مزید ډسکشن نه وشي ده به دلته مونږ خپل کوو او مونږ دا هم نه غواړو چې د کام هیلې او فکرونه د خپل کامي تحریک نه لرې کوو په بل شي یې واړو دا هم نه او دا هم نه کوو چې بس ټول بیا هر شی دې دلته وي دا تحریک دی تحریک به هم چلیږي نور به هم هر چا د خپلې مرضۍ مطابق ژوند هم وي ووټونه ورکول ووټونو ته درېدل دا مطلب د هر چا خپل حق دی که علی محسن او نور ملګري فیل شوي وایي هم د تحریک باعث ریاکشن نه وایي چې دوی پاس شوي دي هم د تحریک په دې باندې ریاکشن نه دی ځکه چې غیر پارلماني دی دی مونږ نه دي ووټونه ورکړي نه مونږ ورته ویلي دي هغه د دوی خپله مرضي وه او بیا د هغه والا سره نو دا مسله زما امید دی چې په دې نه پس بیا په سوشل میډیا باندې نه را چګوي هغه به په هغې ځای باندې وي او دا خبره بیا هم ده ما چې سر چې ویلي چې یعنی پی ټی ایم او پارلمان دوه ځانته شیان دي دا بیا هم په هغې ځای باندې ده په دې باندې زه اوس هم صرف زنا ټول پی ټی ایم اول د کام سره واده په دغې بنیاد شوې ده دغه په دوه بنیاد د مظلومیت او د غیر پارلماني جدوجهد په بنیاد باندې دا شی درېدلی او دا به په هغې ځای وي او خدای دې ټول آباد لري د هیڅ مسله نه ده دلته به سیټ شي انشاءالله او نور د حیات پرې غل په اوله سره به تر درېیم ورځې پره تر منډې پره مونږ انتظار کوو که منډې تر اخلاص نه شو یو مضبوط لایحه عمل به جوړو او دا روانور چې کوم دوی را خوشی کړ او بیا یې اوس بیا پوسټینګ کوي اورېدلي مې دي چې بیا یې په خپل غا پوسټ کوي د دغې په حواله سره به که چېرته دوی په 12 اگست نه اول اول دی ونهنیوه او دا د پوسټینګ خبرې یې بالکل رد نه کړې ریاست مونږ به د 12 اگست په جلسه کښې یو ډېر مضبوط اعلان کوو چې ولې څنګه دای روان ور خوشی کوي او ورسره یې نور کسه په هیڅ صورت هم مونږ پښتون کام دا نه معاف کوو دغې ریاست عدالت په خپله ویلي دي چې دغه 400 باندې 40 کسان مړه کړي دي دومره لوی قاتل دی نن آزاد ګرځېږي او حیات پرې غل چې یو دوه پوسټونه یې کړي وي په فیسبوک ډېر وی کړي خو صرف یې فیسبوک پوسټونه کړي هیڅوک یې نه دي مړ کړي نو هغه به په جیل شوي د حالات صرف په جدوجهد باندې ټیکېږي زمونږ نورې هم ډېرې مسلې دي مونږ به بار بره کوو هغه یو صرف د
مدنیات خبرې دي، زمونږ د وسایل او مزکو خبرې دي، نو هغه به ټول انشاءالله هغې په متعلق باندې به ډېر مضبوط لایحه عمل وي زمونږ. او بیا د بنو جاني خیل چې کومه واقعه شوې ده، نو هغه زه د هغه سره په مشوره یم، که ضرورت پیش شو هغه سپین ږیرې دوی اوس بند کړی دی، د کلي نه بهر نه پرېږدي، نو ټول پښتون کام به هلته ورځو او د کلي نه به دای به هلته هغه کوو انشاءالله در سبا پر. تاسو تیار اوسئ، هر وخت پله مبارزه ته تیار اوسئ. یوه ګیله کوم ستاسو نه هم، ستاسو ویل تحریک مطلب سلو شو، تحریک نه و سلو، ستاسو لږ سوچ او فکر په بل اړخ تللی و، په پارلماني سیاستونو کښې څوک فل پیل شو، څوک پاس شو، هغه دغه دا خبرې پرېږدئ، خپل کام باندې توجه ورکړئ، خپل وطن باندې توجه، مظلوم باندې توجه ورکړئ، د مظلومانو ویډیو جوړې کړئ، د مظلومانو کاراو شوچاو ټیک ټاک معلومات راواخلئ. ملګرو دغه داسې خلک دي چې ما در ته ویلي و مخشي چې 99% ظلم وشي، 1% کال ته چا دروغ وویل، دوی 99% ظلم په هغه 1% راواخلي، او 99% چې کوم ظلم شوی هغه پرې بند کوي، هغه پرې پټوي. نو ټیک ټاک او کارا معلومات رالژئ، هر وخت به ستاسو آواز و، زموږ ژوندون ستاسو دپاره دی، زموږ خپل کورونه خپل کلي هر شی پرېښتي دي صرف د دغې دپاره. په ولاد د ژوند سودا په قسم سره درته وایم، په قرآن شریف چې هغه مونږ کړي دي، د کام په ننګ باندې، د کام په خاطر باندې مونږ د خپل ژوندون فیصلې کړي دي، اوس نه لا پخوا مو کړي دي. او بیخي په دغې مزل شي، یعنی بے پروا یو د کام دپاره په خپل ځان متعلق. بیا هم هغه ما یو شعر درته ویلی و د توراب صاحب، چې لاره که هر څومره اوږده ده اوس تومانه نه یم، لاره که هر څومره اوږده ده اوس تومانه نه یم، دوه کړی خو اوس لږ رانه غش وله عبدالله که تا ته درځي. نو خدای متل آباد لره. او 12 اگست، 12 اگست د 2013 شه به په ثوابۍ چې جلسه وي، آواز به پورته کیږي د هر چا، د هر مظلوم په دې خاوره باندې، او مونږ به خلکو ته وښایو چې زمونږ د خلکو، یعنی زمونږ د ځوانانو وینې چا توی کړلې، څنګه یې توی کړلې، ولې یې توی کړلې. دا د کرنل شیرخان وطن دی، دا د کجو خان وطن دی، مونږ دې ته روان یو. هغه کرنل شیرخان چې په هندوستان بارډر باندې نره توره کړې وه، او د ده لاش هلته پاتې و، چا نه راواخست. بیا د انډیا فوجانو ورته نن هم یادې خبرې دي، هغې ورته ویلي وو چې دا ته خو به مونږ خپل اعزاز ورکړو که دوی نه ورکړي، نو دوی ته اعزاز ورکړو. هغه د نر سړي کام، هغه په دې ملک باندې چې کوم دېږي سړي کام ته څومره مشکلات خلکو پیدا کړل، څومره یې ذلیل کړ، څه خو د ده د وینې خاطر هم شوی وی. نو انشاءالله دې وطن ته به خوشحالي او امن، دا زموږ ارمانونه دي، دا به راوړو. او 12 اگست خو هغه ورځ هم ده چې په 1948 شي، یعنی 1948 کښې په بابړه کښې دلته اول اکسټرا جوډیشل کیلینګ شوی وه، او بیا تر اوسه پورې جاري دی. نو دا کام دې راشي، راغونډې شي، د ثوابۍ خلکو ته به نورو خلکو ډېرې خبرې کړي وي زموږ په باره کښې، د نورو پښتنو یو بل یې سره مشکو کړي دي، بدزن کړي یې دي، نورو به ډېرې خبرې ورته کړي، راشئ زموږ خبرې هم واروئ، د دوی مو اورېدلي دي، زموږ هم واروئ، چې بیا خپل انصاف وکړئ. که په مونږ هم یقین نه کړي، نو چېرته لاړ شئ او هغه علاقې او هغه واقعې وګورئ چې کومې مونږ کوو. هلا متل آباد لره. ډېر ضر به انشاءالله پی ټی ایم ډېرې سختې فیصلې کوي، تاسو ټول به تیار وي. دا د کراچۍ 9000 چې کوم آیل ټینکرې دوی لرې کړي دي، دا زموږ هیرې نه دي. دا په بهر ملکونو کښې چې کوم مسافر په جیلونو کښې دي، هغه زموږ هیر نه دي. دا د شمالي وزیرستان چې په سره ورځ باندې مدنیات وړي، دا زموږ هیر نه دي.
دا د سیف الله کویلا چوری کولا چوری داز مون خیر دا د در ادم خیل دا د مهمندو دا د نور علاقو کویلا چوری داز مون خیر نه دی ان شاء الله زر کی بغا ورځ راځي چې په دې ټولو لارو باندې کام ناست وي کام کښینی د کر کایل گیس وړي فیصل آباد دلته د پښتونخوا په خاوره د ورته ریفائنری فیکټری جوړی دې باندې به کام ناست وي چې مزید دا شی نه شي رانه وړلی مزید به دا حساب او کتاب په مطابق وي دا عین په مطابق وي دا ټولې مسلې به انشاءالله د دغې پی ټی ایم د دغې خپل کامی اتفاق اتحاد په بنیاد باندې وړو الله متعالی آباد لره جلسه ته ښه کمپین وکړي او خدای متعالی آباد لره مونږ بیا هم ستاسو سره یو دغې جنډو لکشه چې کوم نن واقعیا شوې ده هغې د پوره معلومات هم راشي نو که ضرورت وو هلته به هم این شل نو اوس بس په هر ځای شه در نه شروع کوو او بیا ټول ملګري ټول کام په دې ډاډه شئ هر چاته نه یو تللي ستاسو سره ستاسو په منځ کې هر وخت در سره او نه به وچرته حول مې هم بیا هم او هر وخت هم په قرآن ما در سره وعده کړې ده او بیا چې څه هم وي د کام چې ګټه وي د کام چې پشه فایده وي نو چې زما سر ځي هم زه به غږ نه کوم زه به غلی وم چې په غل چې په شور شه بیا ګټه وي بیا به زه شور کوم چې څه شی هم کام صرف د کام د ګټې به خیال وي صرف به خبره د کام وي کام ته چې د کوم شي ضرورت څه پېښي هغه به زه کوم هغه مې کړي دي او انشاءالله د کام او د وطن په لار به و ډېره مننه خدای مو آباد لره.